چې د خپل سری گریوانه پروا مې پریښودله چې د خپل سری گریوانه پروا مې پریښودله داسې ښکارېږي چې د ژوند معنه مې وپېژنده. څه لږ وخت کېږي چې یو کس باندې مې زړه بایللی چې د ژوند معنه مې وپېژنده. اوس د لاس نخرو مال هم نه لوپټه مې اخلي ویلي خامخا د صبر اندازه مې اخلي زه مسافر یم، ما څوک کلی کې نه پېژني زما ملګری چې راځي ضرور نامه مې اخلي زه مسافر یم ما څوک کلی کې نه پېژني زما ملګری چې راځي ضرور نامه مې اخلي خلق منیو کنا زه د سترګو تور یم د یار خلق منیو کنه زه د سترګو تور یم د یار خلق به وویني چې کله جنازه مې اخلي دا ستا د غېږې نه به بلې کومې غېږې لتلم مرګی په غېږه کې پرورو په مزه مې اخلي زه به بداو د درست جهان بادشاهي ولګم کچرې خپلو غلامانو کې هغه مې اخلي منصوره هر چرته چې یم خو زما زړه درد وکي منصوره هر چرته چې یم خو زما زړه درد وکي زه پې پوهېږم قدم چې په کوڅه مې اخلي زه مسافر یم ما څوک کلی کې نه پېژني زما ملګري چې راځي ضرور نامه مې اخلي دا ستا د غېږې نه به بلې کومې غېږې لتلم مرګی په غېږه کې پرورو په مزه مې اخلي.